د مینا ټي وي چینل درنو لیدونکو سلام ستړي مشي وخت مو بخیر د دې سات خبري ټولګه ته خراغ لاس ملا یعقوب او ملا متقی په لومړي ځل د طالبانو کابینې ته خپل کاري راپورونه وړاندې کړل. د طالبانو د دفاع او بهرنیو چارو وزیرانو ملا یعقوب مجاهد او ملا امیر خان متقی په لومړي ځل د طالبانو د حکومت کابینې ته خپل کاري راپورونه وړاندې کړي دي. د طالبانو د اعلامیې په اساس دا غونډه د دوی د ریاست الوزرا د ادارې مرستیال مولوي عبدالسلام حنیفي په مشرۍ او د ټولو وزارتونو د سرپرستانو او یو شمېر مرستیالانو په ګډون جوړه شوه. سرچینې زیاتوي چې د غونډې په پیل کې د طالبانو د دفاع وزارت سرپرست مولوي محمد یعقوب مجاهد او د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت سرپرست مولوي عبدالرحمن راشد د هیواد شمالي ولایتونو ته د خپل سفر رپورټ وړاندې کړ او د یادو ولایتونو د بزګرانو او مالدارانو ستونزې او غوښتنې شریکې کړې. دغه راز د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت سرپرست مولوي امیر خان متقی هم د ناروې په اسلو کې د درې ورځنیو خبرو او لیدنو رپورټ د کابینې غونډې ته وړاندې کړ. حقانی وایي په خصوصي پوهنتونونو کې د امر بالمعروف څانګې فعالېږي. د طالبانو د لوړو زده کړو وزیر مولانا عبدالباقي حقانی د خصوصي پوهنتونونو لپاره په یوې تازه تګلاره کې امر کړی چې په دې پوهنتونونو کې به د امر بالمعروف وزارت څانګې فعالېږي. د تګلارې له مخې دا تشکیل به د مدیریتونو په کچه وي او منصوبین به یې د امر بالمعروف وزارت له لورې معرفي کېږي. په یاده تګلاره کې خصوصي پوهنتونونه موظف شوي چې یادو منصوبینو ته به معاش ورکوي. د طالبانو د لوړو زده کړو وزارت د خصوصي پوهنتونونو د تشکیلاتو په اړه هم خپله تګلاره شریکه کړې چې له مخې یې د پوهنځیو رئیسان باید د پوهنتونونو د دایمي علمي قدرونو له منځه وټاکل شي. په دې تګلاره کې دا هم راغلي چې د پوهنتونونو مؤسس غړي د پوهنتون د رئیس په توګه نشي ټاکل کېدی. مخکې طالبانو په یوه بله تګلاره کې د خصوصي پوهنتونونو ښځینه محصلینو او استادانو ته امر کړی و چې په ځانګړي لارو له نارینهوو څخه 15 دقیقې مخکې او هغه هم په تور حجاب کې به پوهنتون ته حاضرېږي. د پښتون ژغورنې غورځنګ پر مشرانو او غړو وسلوال برید شوی. د پښتون ژغورنې غورځنګ پر مشرانو او غړو وسلوال برید شوی دی. د پښتون ژغورنې غورځنګ غړي وایي دغه پېښه نن په ژوب کې شوې ده. دوی ادعا کوي چې په ژوب کې د پاکستاني حکومت امنیتي ځواکونو د پښتون ژغورنې غورځنګ پر غړو په تیره په منظور پښتین او نور باچا برید کړی دی. په پیښه کې نور باچا زخمی شوی دی. د غورځنګ نږدې سرچینې وایي چې د ټپیانو شمیر ډیر دی. دوی د پیښې پړه پر پاکستاني حکومت اچوي. په ټولنیزو رسنیو کې هم دې مسلې سخت غبرګونونه پارولي دي او کارکوونکي د بشري حقونو پر نړیوالو بنسټونو غږ کوي چې دغه پیښه په جدي توګه تعقیب کړي، ځکه د بشري حقونو ښکاره نقص او جنایت دی. د هند سفارت مخې ته د لسګونو افغان محصلینو لاریون نن سهار په کابل کې د هندوستان سفارت مخې ته لسګونو افغان محصلینو د یوه سوله ییز لاریون په ترڅ کې د دې هیواد له حکومته د افغان محصلینو ته د ویزو د ورکړې غوښتنه وکړه. محصلینو په خپلو شعارونو کې له هند حکومت وغوښتل چې سیاست دې له زده کړو سره نه ګډوي او د تل په څیر د افغانستان سره په تحصیل کې او د تل په څیر د افغانستان سره په تحصیلي برخه کې خپلې مرستې جاري وساتل شي. چې د تیر اګست میاشتې راهیسې په افغانستان کې د طالبانو د حکومت په راتلو هند د زرګونو افغان محصلینو ویزې بندې کړې چې دغې چارې افغان محصلین له ګڼو ستونزو سره مخ کړي دي. صرافان وایي که د افغانستان کنګلې پیسې آزاد شي د بانکونو فعالیت عادي کېږي. د افغانستان د صرافانو ټولنه وایي که د هیواد کنګل شوي پیسې آزاد شي د بانکونو فعالیت به عادي شي او له بانکونو څخه د پیسو اخیستلو ستونزه به د صرافانو لپاره حل شي. د دې ټولنې مرستیال حاجي دادګل نن چهارشنبه د سلواغې 14 ازادي راډیو ته وویل د طالبانو له بیا واکمنېدو شپږ میاشتې تېرېږي خو لا تر اوسه هم له خصوصي بانکونو سره د صرافانو ستونزه نه ده حل شوې. نوموړي زیاته کړه اوس هم د پخوا په څیر د صرافیو شرکتونه کولی شي چې په اونۍ کې 15% له ډالري حساب او 15% د افغانیو له حساب څخه ترلاسه کړي او هغه صرافان چې انفرادي حسابونه لري په اونۍ کې 400 ډالر یا 1500 افغانۍ له بانکونو اخیستلی شي. حاجي دادګل وایي که څه هم د افغانستان بانک ژمنه کړې وه چې دا ستونزه به ژر حل کړي خو په خبره یې تر اوسه هم دا ستونزه نه ده حل شوې. پر افغانستان د طالبانو له بیا واکمنېدو تر اوسه هم د بانکونو فعالیتونه عادي حالت ته نه دي راګرځېدلي. د هوا پیژندنې ملي ادارې د هیواد په شاوخوا 19 ولایتونو کې د سختو اورښتونو او سیلابونو د راوتلو وړاندوینه کړې ده. دغې ادارې ویلي چې په ګڼو ولایتونو کې ښایي سخت اورښتونه وشي او سیلابونه راووځي نو له همدې امله خلکو ته د پوره احتیاط سپارښتنه کوي. جرمني له افغان ماشومانو او ښځو سره 1.5 میلیون ډالر مرسته کوي. جرمني په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ادارې
یونیسف له لارې د ماشومانو او ښځو د ملاتړ لپاره 140 میلیونه ډالر مرسته کوي. دا مرسته د جرمني د اقتصادي همکارۍ فدرالي وزیر نن چهارشنبې اعلان کړه او ویل چې افغان ماشومان او ښځې په سخت ژمي کې له سختو ستونزو سره مخامخ دي. په افغانستان کې د یونیسف استازی الیس اوکوناګا د جرمني د دې اعلان هرکلی وکړ. ویل چې دا مرسته به په خورا حساسو شرایطو کې د افغان ماشومانو له یوه نسل سره مرسته وکړي. دې زیاته کړه دا کمساري ونډه به په قید او شرط هم ورسره تړل شوې نه ده. یونیسف ته فرصت برابر کړي چې په افغانستان کې د خپلو مرستو پروګرامونه لا پیاوړي کړي. د یونیسف له معلوماتو سره سم په افغانستان کې 15 میلیونه وګړي لومړنیو مرستو ته اړتیا لري. یونیسف وایي چې په دې پیسو به ماشومانو ته منظم واکسینونه، روغتیایي خدمات او د خوارځواکو ماشومانو درملنه وکړي. سپینزر شرکت په کندوز کې خپل فعالیت له سره پیلوي. کندوز کې ځایي چارواکي وایي چې د غوړیو دولتي سپینزر شرکت خپل فعالیت له سره پیلوي. د سپینزر شرکت رئیس عبدالحفیظ فریاد سه‌شنبه د سلواغې پر 12مه له 8 ورځپاڼې سره په خبرو کې وویل چې په دغه ولایت کې ځایي حکومت له مالیې وزارت سره په همکارۍ د دغه شرکت د فعالېدو لپاره لومړنۍ چارې پیل شوې دي. د فریاد په خبره د دغه شرکت د فعالیت له پیلېدو سره 3000 کسانو ته د کار زمینه برابرېږي. نوموړي زیاته کړې چې دا شرکت د نوو ماشینونو له پیرلو وروسته خپل فعالیت له سره پیلوي. د یادونې وړ ده چې سپینزر شرکت لومړی ځل په 1414 لمریز کال کې د شمالي شرکت په نامه خپل فعالیت پیل کړ او دا شرکت د نساجي شرکت په نوم هم یادېده. او تر 1400 راهیسې یې غوړي، صابون، چینی، لوښي او نور توکي تولیدول. د طالبانو حکومت وایي په ټولو ولایتونو کې د رسنیو مخکینی قانون د پلي کېدو وړ دی. د طالبانو د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت چارواکي وایي چې دا مهال په ټولو ولایتونو کې د رسنیو مخکینی قانون د پلي کېدو وړ دی. د طالبانو د حکومت د ویان مرستیال بلال کریمی د طالبانو د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت د مرستیال ذبیح الله مجاهد له قوله په خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې د عامه رسنیو قانون کومه ستونزه نه لري او د رسنیزو سرغړونو کمیسون به هم بیا ځلې ژر جوړ شي. د افغان خبریالانو د خوندیتوب کمیټې د عدالت غوښتنې د برخې مسؤول عبدالقدیم ویاړ وایي چې ښاغلی مجاهد دغه خبره د چهارشنبې په ورځ د دې کمیټې په شپږ میاشتنۍ ناسته کې وکړه. ویاړ وایي تازه نوې او دغه شان جالبه خبره یې دا وه چې اوس لپاره د مخکینی دورې یا د جمهوري دورې د عامه رسنیو قانون د اجرا وړ دی او د دې تر څنګ د رسنیزو سرغړونو د کمیسون په اړه یې هم خبرې وکړې. په هغه بیان کې چې د خبریالانو د خوندیتوب کمیټې په فیسبوک پاڼه کې خپور شوی، د ذبیح الله مجاهد له قوله پکې راغلي چې د دغه کمیسون له جوړېدو وروسته هیڅ کوم حکومتي بنسټ او یا وزارت د رسنیو په کار کې لاسوهنه نه شي کولی. درنو کتونکو، د دې سات خبرې ټولګه تر همدې ځایه، تر بیا بلې ټولګې ښې شېبې. د خدای په امان.